لالیا دا خبره ماته کی سٹارټ کړه لالیا ډیر خلک دا خبره کوي لالیا چې د پولیسو تعریف تا څنګه کړلې لالیا زه به تاسو ته دا یو خبره وکړم د یوې خبرې به مې یقین وکړي دې کې ما مبالغه نه ده کړې چې زمونږ د بډګرام پولیس چې مونږ سره کوم رعایت کوي نو دا د خپل فرضي ضرورت نه زیات کوي بلکې د فرضیت نه معامله اړول د قربانۍ ته رسول ده خو لالیا دې باره کې زه عوام ته هم دا درخواست کوم چې د بډګرام پولیس سره دې لږ ډېر رعایت وکړي ځکه چې هغو کومه نرمي دوسره کوي کوم رعایت کوي کومه قرباني کوي ځان باندې کوم تکلیف تېروي نو لالیا دا که ته پوره دنیا کې وګرځي پوره دنیا لالیا زه دا تا دا تاسو ته ویم زمونږ د بډګرام پولیسو ته نه رسېږي مثالی پولیس دی صحیح پولیس دی ایک نمبر مثالی پولیس دی نو زه وایم لالیا که د بار دنیا دا پولیس زمونږ د بډګرام د پولیس نه تربیت واخلي چې عوام سره څنګه رویه پکار ده نو دا خبره به هم بدني او نه به په دې کې څه مبالغه وي ځکه لالیا مونږ خو بار دنیا کې ګرځو که نه مونږ د بار دنیا د پولیسو رویه وینو که نه او خپل د بډګرام د پولیس رویه هم وینو نو لالیا زه چې خپل د بډګرام پولیسو رویه وګورم لالیا نو زه په دې ویلو باندې مجبوره شوم چې دا وکړم ډیر خلک ماته وایي لالیا چې تا دا تعریف د پولیسو کړلی او دا تا ښه نه دي کړې نو زه وایم لالیا ما تعریف نه دی کړی د بډګرام پولیس ما حقیقت بیان کړی حقیقت بیان کړی لالیا د نور ملګري هم راغله د پښتون باره کې چې تا کوم شارټ کټ تعریف کړو لالیا او لالیا دا تعریف هم ما کړی او دا تعریف ډیرو خلکو غوره کړلی خو لالیا زه به تاسو ته ووایم چې دغه تعریف کې ګورې ما هم څه مبالغه نه ده کړې نه ده کړې دا تعریف ما د دنیا خدای پاک وایي تاسو ما تقسیم کړي په قومونو کې د پیژنګلۍ لپاره او بیا هر قوم له مې یو مخصوص خاصیتونه ورکړي دي چې په هغې باندې د هغه پیژنګلۍ کېږي نو پښتون قوم سره خپل د پیژنګلۍ دا یو مختصر غونې تعریف دی دا هغه قوم دی چې په دو کې خو پیغمبران نه دي راغلي خو دو د خدای یو پیغمبر سره نه دي جنګېدلي او لالیا پښتون قوم حضور در سره جنت لوته نه دی تیار او پر رضا در سره دوزخ ته ودانی دا د دود پیژنګلۍ یو مختصر خاصیت دی چې هغه دې قوم له خدای ورکړ او دغه د دود پیژنګلۍ ده نو په دې کې هم ما څه مبالغه نه ده کړې نه ده کړې او هر قوم کې خدای پاک یو خاصیت ایښی دی نو لهذا زه هم د نورو قومونو په خاصیتونو باندې سترګې نه پټوم لکه انګرېز له خدای ډېر تیز مازغه ورکړي خلالیه په سیاست کې او په سیاست کې مونږ منو د انګریز چې ډېر تیز مازغه له خدای ورکړي دي دا د هغه خاصیت دی نو لالیا اوس که زه دې کې انګریز ته سپک نظري کوم نو دا به زه بغوز کوم حسد به کوم دا خاصیت هغه له خدای ورکړي دی ما تا خو نه ورکړي نو دغه شان لالیا زما پښتون به هم دا خاصیت خدای ورکړي دی او دا د خاصیت ته دی پیژنګل انور مرګری رااله په دې باندې څوک اعتراض کوي لالیا نو بالکل زبا هغه اعتراض ته په دلایلو سره وګیږدم بغیر دلایل نه دی بار کې څه چې اعتراض نشم وکړي او لالیا زکه چې تور یو ټوپه کې غوزما شته نه چې چا سره یو جنگ ومه ها لالیا نور او د عقل دنیا ده او د عقل دنیا په دلایلو قائم ده مسافر لالیا مسافر ته به زه دا ووایم لالیا چې کوم مسافر په مسافرۍ کې دي ستا ډېر ارمان نو لالیا په مسافرۍ دي نیت نه یې کړي یو او دویم لالیا دا دې هم په نیت کې نه راولي چې زه مړه وطن پاتې شوی دي تاسو کوم مړه هم شی لالیا او ستاسو قبر هم یو بار دنیا کې جوړ شي خو پیژنګلي به ستاسو په دې وطن کې وي نو دې وجې نه لالیا که تاسو وطن کې خپل د حالات او اوقاتو نه تنګ یې او تنګ شوی یې دردمند شوی یې هغه ګیلې ټولې په خپل ځای خو لالیا د وطن دا خاوره چې دی دا د مور غوندې حیثیت لري نو دې وجې نه دا هېره نه کوي او دې لپاره نور که څه نه شی کولی لالیا نو دعاګانې په مسافرۍ کې ډېرې کوئ ځکه لالیا چې د مسافرو دعا لږې ګوري ځکه دا دردمن وي
او دردمن سړی چې دی لالیا د ده د خولې نه اوتې په دعا کې ډېر لوی رفتار وي. څنګه رحمان بابا بقول لالیا رحمان بابا زمونږ د پښتنو منلې شوی بابا دی، نو په قول دا ښه سره ولې چې زه خو په ذات خود هېڅ شی نه یمه، او ځکه چې ما ته خو وی لالی او د لالی مطلب هم دقه دی چې هېڅ شی نه نو لالیه زه خو هېڅ شی نه یمه. خو بقول رحمان بابا لالیا هغه وایي خدای اله د سړي یاد شي چې دردمن شي، خدای اله د سړي یاد شي چې دردمن شي، او کمه نه ده دردمنګي له عبادته. نو لالیه کوم خلک چې په مسافرۍ کې دی دا د زړه نه دردمن وي او د دردمندۍ په حالت کې دعا ډېره زیاته قبلیږي، نو د دعاګانو نه کار واخلئ. خو ځان ته دعا مه کوئ ګورئ، ځکه چې ځان ته د دعا هېڅ ضمانت نشته، او بل ته چې دعا کوي لالیه نو د دې ضمانت حضور صلی الله علیه وسلم په خپله کړل دی چې چا بل ته دعا وکړه د هغه نه پوشیشه نو دا دعا به زما په ضمانت قبلیږي. نو دې وجې نه لالیه خپل وطن ته ډېرې دعاګانې وکړئ، او خاص کرکې لالیه چې د عربو په خاورو کې کوم یو خلک یی، نو لالیه ځان چرته ګورې عربو سره برابر نه کوي چې راشه وایي عرب هم په عربو کې شراب څکي شو موږ دې وڅکو، عرب هم په عربو کې جواري کوي موږ دې وو. هغه خاوره د هغو مور ده، هغه د هغو په بې ځایه خولو متیازو کولو باندې بد نه ګڼي، ځکه لالیه خپله مور چرته خپل د اولاد په خولو متیازو بد نه ګڼي. خو که د پردي اولاد یې په جولۍ کې وکړي هغه پرې ډېره زر خفه کېږي. نو دې وجې نه لالیه چرته دې بیا دبه ښکار نه شي، هر څه کوئ لالیه خو د عرب په خاوره کې دې بیا دبه نه به ډېر ځان وساتئ. هغه دنیا یې مني یا یې نه مني، الحمدلله موږ مسلمانان یو، موږ یې منو، ډېره مبارکه خاوره ده. نو تاسو چې صرف د هغې خاورې کې ناست یو د هغې ادب وکړئ، نو انشاءالله تاسو له دغه ګټه پوره ده. او لالیه نور دا مرګری عمر غلی لالیا کو ددو پس سموزو من ددو را غلی نو نا نه بس تو مشکل وسه سونه دا نه دی نه دا دوست نه زو چې چې دې سپه چې دې بارک